د نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. دا خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیر خبرونه. واړ چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هیروئ. دغه خپرونه هر دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه‌شنبه مازدیګر 4 بجې اوریدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زیب. دنګ را هر دم دی رادیو قدر من اوردونکو سلامونه احترام باندې قبول کړی. خکسر احمد زیبی ما یو زل بدرته د نړۍ د هیوادونو په خبرونه کې هر کله کوم پدې تم چې روغ جوړ خوشاله وسی او پدې هله چې 13 ونې درمانې په خوخي او خوشحالي تیر شوی. قدر من اوردونکو په تیر خبرونه کې تاسو د امریکا د لوی وچنه د چلی هیواد په اړه معلومات اوریدو، خو په نننۍ خبرونه کې هم تاسو د امریکا د لوی وچنه د یو هیواد په اړه به معلومات ترکړم. پدې تم چې خبرونه تر فایر سره پات شي. ترن اوردونکو د دې ونې د نړۍ د هیوادونو په خبرونه کې تاسو ته کولمبیا هیواد در پیژنو. د کولمبیا هیواد نوم نه ځنه خپل انګلیسي ژبه کې سی او د رسمي نوم یې د کولمبیا جمهوریت او نړیوال نوم یې کولمبیا ده. د هیواد په لویدیځ نیمه کره، شمالي نیمه کره او جنوبي نیمه کره، د منځنۍ امریکا په شمالي لویدیځ برخه کې، د کارابین د سیند په ختیځه څنډه کې، د انامي، پیرو او اکوادور د هیوادونو په منځ کې، د لویدیځ سول بلد د وښ پتون تر نهاوې درجو، شمالي ارض بلد د 12 تر 15 درجو او د جنوبي ارض بلد د 4 درجو تر منځ کې موقعیت لري. کولمبیا هیواد 1,143,910 کیلومتر مربع پراخوال لري چې شمال او شمال ختیځ ته وینزویلا او د کارابین ستر سین، جنوب ته اکوادور، پیرو او برازیل هیواد، ختیځ ته به هم برازیل هیواد او لویدیځ ته کارابین موقعیت لري. په وچه کې د کولمبیا د ټولو پولو اوږدوالی 6,004 کیلومتر دی او دا هیواد لوبو سره 3,028 کیلومتر ګډه پول لري. کولمبیا هیواد د استوا کرښې ته د نږدېوالي، استوایي بادونو، له اوبو سره د ګاونډیتوب او د غرونو د درلودلو په توسن څو ډوله هوا لري. دا هیواد 6% خاوره توده استوایي هوا لري او ډیر ورخ پکې کیږي. ویل کیږي چې د کولمبیا په ختیځ سیمو کې نږدې هر ورځ باران اوري. د کولمبیا په منځنۍ سیمو کې 8% خاوره د دې هیواد 40% وګړي پکې اوسیږي. د دې سیمې هوا ښه په زړه پورې ده او د کولمبیا 6% جګی غرنۍ سیمې سړه هوا لري چې تل واوره پکې اوري. کولمبیا د جنوبی امریکا په شمال لویدیځ څنډه کې د منځنۍ امریکا په یو پوله پروت داسې هیواد دی چې د آرام سمندر، د اطلنټیک سمندر او د کارابین لستر سین سره د ګاونډیتوب پولې لري. د کولمبیا طبیعي جوړښت له مخې په څلور برخو ویشل شوی دی. د دې هیواد پایتخت بوګاتا ښار دی. په دې هیواد کې په یو کیلومتر مربع کې 10.5% او په یو میل مربع کې 9.0%، په خارونو کې 6.5%، په کلیوالو سیمو کې 3.5% اوسیدونکي ژوند کوي. په کولمبیا هیواد کې د مختلفو نژادونو او مذهبونو پیروان ژوند کوي. د دې هیواد اوسیدونکي د رومن کاتولیک مذهب پیروان دي. رسمی ژبه اسپانوي ده. لیکدود پکې پلاتینی ژبه ده. کولمبیا هیواد د اداري ویشل مخې په 2 برخو ویشل شوی دی او پایتخت په یو ولسوالۍ باندې ویشل شوی دی. د کولمبیا هیواد حکومت جمهوریت دی. د کولمبیا لومړی اساسي قانون په 1821 میلادي کې نافذ شو دی. هغه وخت وینزویلا، اکوادور او بیا وروسته د پانامي هیوادونه هم د کولمبیا ستر جمهوریت کې شامل شو. په دغه اساسي قانون باندې په 1843، 1853، 1855، 1853، 1864 او 1891 کې د جولای په 15 نوې کتنې شوې دي. د دغه وروستي اساسي قانون لمخې کولمبیا واحد ولسواک او غیر متمرکز جمهوریت دی. دا نړۍ د هیوادونو خبرونه. دغه خبرونه په اونۍ کې 2 ځلې له ننګرهار ملي رادیو څخه اوریدلای شئ.
د کولمبیا هیواد جمهور رئیس او د هغه مرستیالان دواړه په یو وخت کې د خلکو په خوښه د څلور کلو لپاره کار کوي. د جمهور ریاست تیره ټاکنې په 2010 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. په دې هیواد کې د رای ورکول سن 13 کلن دی او رای ورکول عمومي دي. کولمبیا د کابینې وزیران د جمهور رئیس په غوښتنه د دې هیواد د ولسي جرګې لخوا ټاکل کیږي. د کولمبیا کانګرس دوه جرګې لري، د مشرانو جرګه چې 102 غړي لري او ټول د خلکو په خوښه د څلور کلو لپاره کار کوي، او دوهمه په دې هیواد کې ولسي جرګه ده چې دا 168 غړي لري او ټول د مشرانو د جرګي د غړو په شان ټاکل کیږي. د کولمبیا هیواد حقوقي نظام په داسې قوانینو ولاړ دی چې د اسپانیا او جنۍ برخې د امریکا د متحده ایالاتو د قوانینو له مخې جوړه شوې ده. ستره محکمه، د جنۍ قوانینو عالي محکمه، د اداري قوانینو لوړه محکمه، د اوسني قانون محکمه د کولمبیا تر ټولو لوړ قضایي ارګانونه دي چې قاضیان د تو کلو لپاره د دې هیواد د قضا د عالي شورا لخوا ټاکل کیږي. د کولمبیا هیواد د خپلواکۍ ورځ 1310 د جولای 6 له اسپانیا څخه ده. ملي رخصتي هم د جولای په 6 ده. د هیواد په یون کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1945 د نومبر 5 ده. د کولمبیا هیواد ملي بیرغ د درې افقي ټوټو څخه جوړ شوی دی چې پاسنۍ برخه یې ژیړه بیا آسماني شنه او لاندینۍ برخه یې سره ده. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې برخه کې تاسو ته د کولمبیا هیواد د اقتصاد په باره کې معلومات درکړم. په دې تمه چې د هم تر پای رسته واورئ. دا نړۍ د هیوادونو خپرونه، دغه خپرونه په اونۍ کې دوه ځلې له ننګرهار ملي راډیو څخه اوریدلی شئ. کولمبیا د امریکا د لوی وچې یو شتمن او بډای هیواد دی چې تر کال 1990 پورې د دې هیواد ډیر مالی عواید د قهوې د نړیوالو بیو د ټیټوالي او په کال 1990 کې د قهوې د نړیوالي ټولنې لخوا دا هیواد ته د صادراتو د لږ ونډې د ټاکلو له امله درانده زیانونه واوښته. له همدې امله د کولمبیا دولت او اقتصادي پوهان وپتیله چې په قهوې باندې خپله اتاکا لږ کاندي او په خپلو ملي تولیداتو او صادراتو باندې تنوع رامنځته کړي. د تیری پیړۍ په 1990 کې د کولمبیا دولت امنیتي لګښتونه په دې هیواد کې د مخدره موادو د قاچاقیانو او نور وسلوالو چریکي ډلو د فعالیتونو د ډیروالي له امله ډیر زیات شول. په همدې لسیزه کې د کولمبیا د نفتو په یو صادرونکي هیواد بدل شو. اوس کولمبیا له برازیل څخه وروسته په نړۍ کې د قهوې دوهم، له اکوادور څخه وروسته په امریکا کې د کیلې دوهم، په نړۍ کې د ګلانو دوهم، په نړۍ کې د نکلو څلورم، او په نړۍ کې د ډیرو سکرو لسترو تولیدونکو هیوادونو څخه دی. د نوې ملسیز په پای کې کولمبیا وکولی شول چې د خپلو بهرنیو پورونو قسطونه په موقع ورکړي او د منځنۍ امریکا او په جنوبي امریکا په هیوادونو په قطار کې غوره ځای ترلاسه کړي. کولمبیا په 1990 کال کې د نړیوال بانک او د پیسو د وشي صندوق IMF تر فشار لاندې په خپلو اقتصادي تګلارو کې ژور بدلونونه راوستل. د پیسو د بیو ټاکنې بازار ته پرې خوده، ګمرکي قوانینی نوې کړل، پر وارداتو باندې بندیزونه لګ کړل، بندري خدماتي پیوړې کړل او د ترانسپورت ځینې شرکتونه خصوصي سکتور ته پرې خودل. د صادراتو سبسیدای لغوه کړه او د اقتصاد د رهبرۍ خوالی ته پاملرنه وکړه. په 2003 او 2004 کلونو کې د کولمبیا اقتصادي وده د مخدره موادو او نورو غیر قانوني فعالیتونو د وسلوالو جنگلوی له خوځښتونو سره سره خوا. بهرني پورونه او د دولتي بودیجې منفي قصر کم شو او ډیر خلکو ته د کار د پیدا کولو په برخه کې وړ ګامونه پورته کړل او ډیر نړیوالو پولو مؤسساتو د دې هیواد له اقتصادي پرمختګ سره مینه وښودله او څو تړونونه د کولمبیا له حکومت سره لاسلیک کړل. کولمبیا د نړۍ د صنعتي یا صنعتي کیدونکو هیوادونو په قطار کې نه راځي. د تیرې پیړۍ په 1990 په پیل کې د دې هیواد فابریکو وکولی شول چې خپلو ډیر کورني اړتیاوې پوره کاندي، خو پر وارداتو باندې دولتي بندیزونه، کموالی او د جګو ګمرکي محصولاتو لګوالی کورنیو صنعتي تولیداتو ته زیان ورسولو او بازار ته په بهرنیو وارداتي مالونو ډکړل. د کولمبیا اوسني مهم صنعتي تولیدات د کاني موادو رستل، پروسس، زمرود، سپینزر، پلاتین، کاولین، د ډبرو سکاره، مس، ګوګر، رانجو، د تیلو چان، نفتی محصولات، برېښنا، نقلیا وسایل، ساختماني مواد، سیمنټ، فلزي توکي، ټکوران، بوټونه، چرم، کیمیاوي مواد، پلاستیک، لرګي،
فرنیچر، خوراکی مواد، قهوه، څخاک او داسې نور صنعتي مواد څخه شمیرل کیږي. د کولمبیا هیواد د صادراتو څخه اومه تیل، نفتي محصولات، 19.6% کاني ډبرې، د پروسس شوي کاني توکي، د ډبرو سکاره، نیکل، زمرد، سپینزر، پلاتین، پنبه، ګلان، کیلې، میوې، ځینې نور کرنیز توکي، ټوکران، کیمیاوي مواد، ټوکران، استخلاقي کورني شیان، لرګي، موبایل، فرنیچر او داسې نور شیان د دې هیواد صادراتو څخه دي. چیغر تجارتي شریکان د امریکا متحده ایالات، اکوادور، وینزویلا، آلمان، جاپان، پیرو، پانامي، برازیل او کاناډا هیوادونه دي. د واردات څخه فابریکې، راز راز ماشینونه، کانونو درستلو او پروسس وسایل، نقلې وسایل، پرزي، استخلاقي توکي، مالونه، نیم جوړ شوي صنعتي شیان، اومه صنعتي مواد، کیمیاوي توکي، برېښنایي فلزات، پلاستیک باب، مخابراتي وسایل، برېښنایي وسایل او د برېښنا د غځولو کیبلونه او فاسفیټ د دې هیواد د واردات څخه دي. چې د وارداتو غټ تجارتي شریکانې امریکا متحده ایالات، وینزویلا، برازیل، جاپان، آلمان، مکسیکو، چین، اکوادور، پانامي او کاناډا هیوادونه دي. د کولمبیا هیواد د پیسو واحد کولمبیایي پوزو یعنی پیسو ده او د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر 0055 دی. ګران اوریدونکو، د خپرونې په دې برخه کې تاسو رابولو د کولمبیا هیواد د تاریخي پیښو باره کې معلومات ته، چې زما همکار حمیدالله مشکور به درته وړاندې کړي. له میلاد څخه شاوخوا 15,000 کاله مخکې د کولمبیا په اوسنۍ خاوره کې داسې سرپوستي قبایل اوسېدل چې تمدنونه یې د ترونا او د زنو یعنی د کارابین له سواحلو سره په نښتو ډاګونو کې او د بویاک او کندینیا په سیمو کې، همدارنګه د آن د غرونو د دوو لړیو په منځ کې، توماکو د آرام سمندر په سواحلو کې او د تیراندترو په غرنیو سیمو په نومونو یادېدل. په کال 1499 میلادي کال کې د اسپانوي نامتو سمندري سیلاني کریستم کولوب یو ملګری اولونسو د ویخدو د کولمبیا سواحلو ته ورسید. له ده څخه وروسته نور اروپایي سیلانان هم دغه سیمې ته ورغلل. په کال 1509 میلادي کال کې د کولمبیا د اوسنۍ خاورې بومي اوسیدونکي مسیحیت ته یې راوبلل او د سیمه ایزو بغاوتونو په ټکولو یې لاس پورې کړ. اسپانویانو د 1568 او 1509 میلادي کلونو ترمنځ د اوسنۍ کولمبیا ټوله خاوره ونیوه. د چپچا د سترې قبیلې ډېر خلک یې ووژل او د سانتافا د بوګوتا ښارګوټی جوړ کړ. په کال 1509 میلادي کال کې د اسپانیا پادشاه پنځم چارلس د کولمبیا او وینزویلا، اکوادور او پانامي خاورې د نوې ګرانادا په نامه سره یو ځای کړې او د دې نوې ادارې واحد د کنټرول لپاره یو مشر وټاکه. د مشرتابه دغه منصب تر کال 1413 میلادي کال پورې په ځای پاتې و. په دغه پراخه سیمه باندې د اسپانیا واکمنۍ په کال 1516 او دوهم ځل په 18مې پیړۍ کې د انګلیسیانو د سمندري پوځونو لخوا د ګواخ سره مخامخ شو. په دغه اوږدو کلونو کې په کولمبیا باندې د اسپانیا د لاسبرۍ پر ضد څو ځلې سیمه ییز بغاوتونه وشول چې هر ځل یې د اسپانوي پوځونو او د دوی د کورنیو ملاتړو لخوا په وینو ولړل شول. د 13مې پیړۍ په لومړیو کلونو کې اسپانویانو په کولمبیا کې سیمه ییز بزګران د کچالو، جوارو او طبي بوټو په ځای د قهوې، پنبې، تنباکو او کیلې په شان د سوداګریزو توکو کرلو ته اړ کړل او په زرګونو افریقایي مریان یې د ناراضه بزګرانو په ځای په کار وګمارل. د کولمبیا د خپلواکۍ هڅې په کال 1913 میلادي کال کې پیل شوې. اسپانویانو چې دا هڅې نه شوې زغملی په سلګونو کولمبیایان یې ووژل او ځینې هم وشړل. په کال 1808 میلادي کال کې په اسپانیا باندې د فرانسې د ستر واکمن ناپلیون بوناپارت
برای د امریکا په لویه وچه کې د دغه هیواد په مسامراتو کې د خپلواکۍ ولولې توفاني کړي. کولمبیا خپله خپلواکۍ اعلان کړه او د خلکو مشر کامیلی تورس ډیر اسپانویان له کاره ګوښه کړل. اسپانوي پوځونو د کامیلی تورس د پلویانو په وړاندې کلک غبرګون وښود او بیا یې په سلګونو کسان د مرګ کندې ته غوزار کړل. په کال 1819 میلادي کال کې د کولمبیا د ختیځو سیمو یو پوځي مشر جنرال فرانسیسکو سانتاندر خپل پوځونه راغونډ کړل او په وینزویلا کې له سیمون بولیوار سره یو ځای شول. د دواړو په نوي ګرانادا یرغلونه پیل کړل. لومړی د کولمبیا، بیا د وینزویلا او اکوادور خاورې ونیوي او د دغه دریو واړو هیوادونو او پانامې په ګډون د ستري کولمبیا جمهوریت جوړ کړ. وینزویلا او اکوادور په کال 1899 او 1903 میلادي کلونو کې له ستري کولمبیا څخه جلا شو او پاتې سیمه یې د کولمبیا د فدرالي جمهوریت په نامه ونومول شوه. له کال 1903 میلادي کال څخه د شلمې پیړۍ تر پایله پورې د ستري کولمبیایي هیواد د خپلو دو ګوندونو لیبرال او ځانساتي ترمنځ د کورنیو جګړو شخړو سره لاس او ګریوان و. په دغه خورو ورو جګړو کې د کولمبیا په سلګونو خلک ووژل شول او د هیواد ډیرې برخې ورانې شوې. له دغه اخو ډب څخه د پانامي خپلواکۍ غوښتونکو ګټه پورته کړه او د امریکا د متحده ایالاتو د دولت د وسلو او پیسو په زور یې خپله خپلواکي اعلان کړه. د امریکا د متحده ایالاتو نفتي کمپنیو د 1921 څخه تر 1955 کلونو په بهیر کې د کولمبیا د تیلو ډیرې ساګانې وچې کړې او نورو امریکایي کمپنیو د دغه هیواد د برېښنا د تولید، د کانونو د رایستلو او د کیلو د کر او صادرولو چارې په خپله ولکه کې واخیستې. په کال 1940 میلادي کال کې د کولمبیا د بوګواتا والی خورخه علی سر ګایتان چې د لیبرال د ګوند له سترو مشرانو څخه و ووژل شو. دغه وژنې په ټول هیواد کې د بغاوت او کسات اخیستلو څپې راپورته کړې او ورو ورو لیبرالانو خپلې ځانګړې وسلوالې جګړې پیل کړې. په کال 1940 میلادي کال کې د کولمبیا د انقلابي وسلوال پوځ د غلچکی بریدونو ټولګې جوړې شوې. دغه ډلو د ټول هیواد امنیت له داسې ګډوډیو سره مخامخ کړ چې ځینو ځمکوالو او پانګوالو د ځان د ساتنې لپاره خپل ځانګړي وسلوال ټولګې جوړ کړل. په کال 1940 کې د کولمبیا لیبرال جمهور رئیس الفونسو لیپوس د هیواد د ټولنیزې او اقتصادي بیارغونې لپاره څو ګټور پلانونه جوړ کړل، خو د کولمبیا د انقلابي وسلوال پوځ د غلچکی بریدونو د ټولګي او د کولمبیا د انقلابي خوځښ ام نونس فعالیتونو د دغه پلانونو مخه ډپ کړه. په کال 1980 کې د کولمبیا د لیبرال ګوند مشر خولیو سازار ایلا د دغه هیواد د جمهور رئیس په توګه د وفاداری لوړه وکړه. سزار هڅه وکړه چې دغه دوه وسلوالې ډلې وظفي. په کال 1920 میلادي کال کې لیبرالانو ټاکنې بایلودې او د ځانساتي یا محافظه کار ګوند مشر بلیساریو باتارنکو د کولمبیا جمهور رئیس شو. باتارنکو د خپل هیواد د ناپیلو هیوادونو له غورځنګ سره یو ځای کړ او له وسلوالو مخالفینو سره یې د سولې خبرې پیل کړې. د دغه خبرو په پای کې د کولمبیا د انقلابي وسلوال پوځ د غلچکی بریدونو ټولګي اوربن ومانه او له دولت سره یې لاس یو کړ، خو له ام نونس سره خبرې د دغه ټولې ډلې د مشر د وژل کېدلو په پلمه په ټپه ودرېدې. ګران اوریدونکو، د کال 1950 د نومبر په میاشت کې ام نونس 15 وسلوالو سرتیرو د کولمبیا د سترې محکمې ودانې ونیوه. که څه هم چې د کولمبیا وسلوالو ځواکونو دغه 15 کسان ووژل، خو د کولمبیا د مخدره موادو سوداګرو او قاچاقبرانو له دغه ګډوډیو څخه ډیره ګټه پورته کړه او په ټول هیواد کې امنیت له ګواښ سره مخامخ کړ. په دغه ګډوډیو کې څه د پاسه 2000 کېړ اړخي مبارزین د هغه ترورستانو په لاس ووژل شول چې د مخدره موادو قاچاقچیانو یې ملاتړ کاوه. په کال 1909 میلادي کال کې د کولمبیا د جمهور رئیس لپاره کاندید لیوس کارلوس ګالان
په دې نامه ووژل شو چې په خپله کړنلاره کې د تروریستانو د مخدره موادو د قاچاقچیانو پر ضد پراخ عملیاتو او د دولت د پوځي ډوله ټولګیو ړنګولو ته ځای ورکړ. د کال 1990 کال د مارچ په میاشت کې د جمهور رئیس لپاره د هیوادني اتحادي کاندید برنادر خرامیلو او شل روزی وروسته د خرامیلو ځای نیونکی کارلوس پیزارو هم ووژل شو. ویل کیږي چې د تیرې پیړۍ په نویم لسیزه کې په کولمبیا کې 130 وسلوالې ډلې فعالې وې. د مخدره موادو مافیا له ټولو سره د وسلو او پیسو مرستې کولې. په کال 1992 کې په کولمبیا کې د مخدره موادو پر ضد جګړه دومره پراخه شوه چې له مخدره موادو سره د امریکا د متحده ایالاتو د مبارزې ټولنې د کولمبیا د کوکاینو په کروندو باندې کیمیاوي مواد وشیندل. د کال 1991 په ټاکنو کې لیبرال سازار گاویرا د کولمبیا د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو او د دغه هیواد په اساسي قانون باندې نوې کتنه وشوه. د کال 1993 په جنوري کې د پیپس په نامه داسې وډله جوړه شوه چې په دوو میاشتو کې د مخدره موادو په لسګونو نوموتي کاروباریانو وژل. پیپس د همدغه کال په دسمبر کې د مخدره موادو د کارتل مشر مدلین هم وواژه او د مخدره موادو ځواکمنې مافیا ته یې درانده زیانونه واړول. د کولمبیا د کال 1994 په ټاکنو کې ارنستو سامفار د کولمبیا جمهور رئیس شو. د مخدره موادو پر ضد روانه مبارزه نور هم بیړنۍ کړه. په کال 1995 میلادي کال کې په یوه ستر اختلاس کې د دولت د څو غټو کسانو ګډون د سامپار دولت ته ډېرې ستونزې پېښې کړې، خو ده د مخدره موادو د قاچاقچیانو پر ضد په کلکه مبارزه جاري وساتله او د کولمبیا د کالی په سیمه کې د مخدره موادو د هغه سوداګرو په اډو باندې وسلوال یرغلونه پیل کړل چې د کولمبیا د 80% مخدره موادو ویش په انحصار کې و. په کال 1990 کې د کولمبیا ځانساتی آندرس پاسترانا په داسې حال کې د جمهوري ریاست ټاکنې وګټلې چې د ولسي جرګې ډېرې څوکۍ د لیبرال ګوند لاسته ورغلې وې. په کال 2000 میلادي کال کې دولت له خپلو وسلوالو مخالفینو سره د سولې خبرې پیل کړې او دواړو خواوو یو د بل اسیران خوشې کړل. په کال 2000 کې الوارا او ریبا ولز د کولمبیا جمهور رئیسان شوه. په کال 2000 کې الوارا اوریبا ولز د کولمبیا جمهور رئیس شو. ولز د کولمبیا د دولت له وسلوالو مخالفینو سره چې هماغه د مخدره موادو کاروباریان دي د خبرو پر ځای د کولمبیا د وسلوال پوس پیاوړتیا ته ملا وتړله او هوډ یې وکړ چې وسلوال مخالفین به مات کړي. د په دې جګړه کې د امریکا د متحده ایالاتو په شان د نړۍ له سترو هیوادونو څخه مرسته وغوښته او څه نا څه بریالیتوبونه یې ترلاسه کړه. کولمبیا اوس هم د امریکا په لویه وچه کې د کوکاینو او نورو مخدره موادو د کر تولید، ترانزیت او سوداګرۍ له سترو هیوادونو څخه دی او د دغه هیواد د مخدره موادو قاچاقچیان او کاروباریان د دغه غیر قانوني سوداګرۍ د دوام لپاره په سلګونو میلیونه ډالر لګوي او لا هم ډېرې وسلوالې ډلې ساتي او هغوی ته وسلې او پیسې برابروي. حمیدالله مشکور چې تاسو ته د کولمبیا هیواد د تاریخي پیښو باره کې معلومات درکړو. په دې تم چې د خپرونه ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې د پای شېبې دي. تر بلې خپرونې پورې ما خکسار زیب او زما نورو تخنیکي همکارانو ته اجازه راکړئ چې تاسو ته د یو بل هیواد د پیژندنې په خپرونه کې حاضرېږم. تاسو پولیس څښتن ته لاس پارنم. ښه ژوند ولرئ. د خدای په امان.